جدوی سیکل ویل کیگی د یو کلی سایرتا یوا گوپا وا اهی گوپا تا یو خطرناک جادوگر راشی دهغه نوم سلطان وو سلطان ډیر خطرناک قسم تا انسان وو اری وز دغه کلی ته نږدې راغلو ما نن علی به د کلي والا خلک مړ کوم او بیا به خپل طاقت کې استعمالوم داسې به زه د دنیا تر ټولو خطرناک جادوګر شوم په دې وخت سلطان جادو شروع کی جادو کولی سره هلته کې یوه لومړه حاضره شي بیا هغه لومړی ډیره غټه شي ای لومړی دغه نږدې کلي ته لاړه شه هلته کې خلک نیسه او بیا یې دلته کې ژوندي راوړه ټیک دی نیکه ستا حکم په دواړو سترګو دغه د لاړو ما هغه لومړی روانه شي بیا د کلي لاره کې ودرېږي په هغه لاره باندې یو کس راشي ارې دا څومره غټه لومړی دی ما خو دومره غټه لومړی دینه مخکې نه وه لیدلې دا کومه نه راغله نه ښه اوس خو دې وکتله که نه رضا خپل ملک ته دې بیایي ما د هغه انسانانو سره لږ کار دی رضا دی خبر سره مشرف منډی شروع کی هغه لومړی خلو کلاو کی او ځان پلی کاش کی مشرف تیرولی نه بد لومړی روان شي لږ ساعت بعد هغه گوپا تا لاړ شي چرته چې سلطان وو اے لومړی څه دې وکړلو څوک دې ونه نیول ته خو خلیل اس راغلی ارې نیکه شکار مې وکړو ته حکم وکړه چې حاضر کوم حاضر نه نو تا سره شکار چرته دی ما ته خو دې ځای کې شکار نه ښکاري نیکه ستا شکار زما ګیډه کې دی ګیډه کې نه نو تا ته خو ما داسې نه وویلي چې ته هغه وخوره ما خو درته وویل چې انسانان ژوندي راوړه اوس لاړه شه بل انسان ونیسه دې خبرې سره لومړی خوله کلاو کی بیا مشرف بهر راوباسي ارې وا زما کمک لی لومړی ته خو ډېره هوښیاره وښاتې تا خو شکار ماته ژوندی راوړه دی اوس لاړه شه یو بل څوک وګوره د سلطان حکم سره لومړی هغه نه لاړی شي ای جادوګره ته په ما څه کوې او دلته کې کله راغلی ته واجی ما نه سوال کوي چې ته کله راغلی تاسو زما شکار یې اوس په تاسو ټول کلي والا ته پته ولګېږي د هې خبرې سره سلطان جادو شروع کی بیا جادو سره هلته کې یوه توره حاضره شي تورې کتو سره مشرف ډېر اډر شي اے هلکا اوس پاسیګه تا ته به پته ولګېږي چې زه کله راغلی ما زر شه پاسیګه ارې وروره خیر دی ما ماب که مانه غلطي وشوله بیا داسې نه وایم ما ته څه مه وایه خیر دی پاڅېږه دومره پریشانه مه کېږه مړ کوم دې نه صرف لسونه درنه کټاوم بیا مشرف پاڅېږي پسېدو سره سلطان ورنه دواړه لسونه کټ کی هغه لسونه ځمکې ته ګزار شي وای ظالمه ده تا څه وکړلو تا خو زما لسونه کټ کړلو درد کوي وای زما کار وشولو اوس دې ځاینه ورک شه دغه کوهي ته دې ورګزار کوونکه دې ځاینه لا نړۍ مشرف اغانه لاړ شي خو لسونه یې ورنه کټ کړي وو بیا سلطان جادو شروع کی جادو کولی سره هغه لسونه تکت هم د سلطان لسونو ته راشي او سلطان لسونه اوږده شي وا سلطانه دا خو صرف د یو کس لسونو سره دومره لسونه اوږده شو که دوو درسو انسانانو لسونه کټ کړو نو ما کې خو ډېر زیات طاقت راشي د سلطان جادو والا لومړی کلی کې وي او ګجر ورته مخې ته ولاړ وي اے لومړی دا ته ولې دومره غټه یې دینه ما کې خو ما دومره غټه لومړی نه وه کتلې نو ته کومه نه راغلې دا تاسو څنګه انسانان یې ما چې وګورې نو صرف دغه خبره کوې چې ما خو دغه لومړی دینه مخکې نه وه کتلې اوس خو دې وکتلم که نه رضا زه دې خپل ملک ته بیایم دا ته بکواس خبرې کوې ما ولې بیایې ستا ملک سره ما څه کړي دي چې ته ما بیایې زما ملک ته چې تاسو زه بوزم نو هغه به تاسو نه لسونه کټ کړي او د هغه لسونو طاقت به زیات شي وای دا څه وایې ستا ملک دومره ظالم دی ته ماته لږ ار نږدې شه ته ما څنګې بیایې ارې زه تا ته نه نږدې کېږم ته به زما خولې ته پخپله راځې لومړی خوله کلاو کی او ګجر ځان پاله کینج کی بیا ګجر تیر کی لږ ساعت بعد هغه گوپا ته یې بوزي گوپا ته تلو نه بد لومړی ګجر خولې نه اوباسي
آره لومړی دا زه دی چرته راوستن وی دا خوی سلطان هم راوستله د سلطان تی هم راوستلی آره تو څوک ما څنګه پیژندې زما نوم برکې تا ته پته څنګه ولګېده سلطان دا ته څنګه خبرې کوې زه خو ستا دوست ګجر یم زه حیران دې ته یم چې دلته کې مونږ ولې راوستو ګجر خبرو سره سلطان اغا توره حاضره کی توره حاضره ولې نه بعد د ګجر لسونه هم کټ کی وای دی وای وای زه خو دې مړ کړلو زما لسونه دې کټ کړلو تا خدای غرکه سلطانه ما سره دې داسې ولې وکړلو اے هلکه ته که هر څوک یې خدا خبره یاد لره زه سلطان جادوګر یم یوه ورځ به ټولو ته پته ولګېږي چې سلطان څومره طاقتور دی تا خدای دې جادوګرې سره غرکه او تبا که ما نه دې لسونه ولې کټ کړلو ډېرې خبرې مه کوه که ژوند در باندې ګران وي نو دې ځای نه لاړ شه ځکه چې که لږ ودرېدي نو سر هم درنه کټوم د مشرف په شان ګجر هم اغنا روان شي هلته کې مشرف خان سره ولاړ وي او هر څه خان ته بیان کړي نه مشرفه ده څوک وته ونه پېژندلو خانه هغه دغه خبره کوله چې زه ډېر خطرناک جادوګر یم د کلي والا ټولو لسونه کټوم او بیا ورباندې خپلو لسونو ته کت زیتوم اوس مونږ ته پکار ده چې ټول احتیاط وکړو په دې وخت د خان ورور هم راشي یعنی ګجر د ګجر لسونه هم نه وو وروره ما هسپتال ته ورسوه زما لسونه یې کټ کړلو هغه ځلې وای درد کوي خان خپل سیکل باندې ګجر هم ځان سره کینوي او هسپتال ته یې روان کی لږ ساعت بعد هسپتال ته یې بوزي هلته کې د ګجر علاج وشي نه د دې لسونه چا کټ کړي دي دا دویم مریض دی چې لسونه یې نشته دي هغه بل مریض په شان د دې لسونه هم چا کټ کړي وو ډاکټر صاحب ټوله کیسه زما ورور نه واوره هر څه به دا درته بیان کړي ګجر اغا ډاکټر ته هر څه بیان کړي چې زمونږ ملګری غټ جادوګر شوه دی او د جادو دپاره د خلکو لسونه کټ کوي نه نو مونږ ته پکار ده چې دې باندې خبره وکړو داسې نه وي چې دا ټول کلي والا لسونه کټ کړي خان او ګجر بهر سیکل باندې روان شي په لاره کې ورباندې خلک راشي د ډېرو خلکو لسونه هغه جادوګر سلطان کټ کړي وو آره خانه دا خو یې نیم په نیم کله تبا کړلو زه ستا لسونه روغ دې کور کې پټ شه ورنه هغه لومړی دی چې وګوري نو ستا لسونه به هم کټ کړي خان سیکل روان کړي لږ ساعت بعد کور ته راشي په کور کې د خان او ګجر پلار لسونه یې هم کټ کړي وي بچې دا خو یې ستاسو لسونه هم کټ کړي دي زه بهر لاړومه هغې لومړي ګوپا ته بوسو هلته کې جادوګر نه لسونه کټ کړلو نه نو دې شیطان اخر څه راخستي دي ټول کلي والا خلک یې برباد کړلو اوس څه سوچ کول پکار دي اخر به خبره زموږ ماشومانو ته راشي او لسونه به ورنه کټ کړي بچې دې کلي اخري کوڅې کې زما یو دوست هغه ته ورشه او هر څه ورته بیان که هغه هم مخکې یو جادوګر وو دې خبرې نه بعد خان اغنا روان شي لږ ساعت بعد د هغه کس کور ته راشي چې کوم کور برکې پلار معلومات ورکړي وو خان ورته هر څه بیان کی بچې زه هر څه نه خبر یم زما یو بچی و د هغه لسونه یې هم کټ کړي دي نه نو د دې څه حل نشته دی کنې هغه خو به د ټول کلي والا لسونه کټ کړي بچې دغه جادوګر صرف یو کس ختموی شي د هغه نوم کمانډر دی کمانډر یو سوپر هیرو دی ته به هغه ته ورشي زه به ورشم خو ته ماته معلومات راکړه چې دې مصیبت نه خلاص شو بچې هغه خو ډېر لرې غرونو کې دی هغه ته چې ته ورځې نه یوه هفته به لګېږي ته به هلته کې داسې سیز کې ځې چې ضرور ورسېږي ماما ته د دې فکر مه کوه ما سره د دې حل شته ده خو ته ماته دا ځای معلومات راکړه سلیمان شاه خان ته ټول معلومات ورکړي چې کمانډر کوم ځای کې دی خان هغه نه فوراً روان شي بیا کور ته راشي کور کې خان سره د لرګي والا یو توک پرې وي هغه پرې خپل سیکل پسې ولګوي لګولې نه بس سیکل بهر روان کی بیا په لاره کې خان ته هغه لومړی راشي کومې لومړی چې خلک تېښتولو
اره دا څه وشولو دا خو زما مخې ته راغلل یا الله ته مرسته وکړي. اره وای وای څه زبردست شکار میلاو شو زما نیک چې تا وګورې نو ډېر زیات به خوشحاله شي چې څومره مضبوط شکار دې راوړلو. دوستانو دین مخکې به څه کېږي دی د پاره تاسو کمنټ وکړي چې مونږه زر تر زره دویما برخه نه شرکو او که تاسو دغه کہانی خوښ شوې وي نو دا در سره لایک او چینل در سره سبسکرایب کړئ. بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.